د مور پلر نه نوکران جوړ شوی دي، بلکې دسې واقعیت په کې هم راغلي دي چې تپوس شوی دی چې دا سپین ږیری څوک دی یا د بوډۍ څوک د تاسو سره نو جواب کې ورته وایي دا زموږ نوکر دی یا نوکر راغلی دی. د دې د لاسه چې دا مور پلار وایي په ډېرو خبرو نه پوهېږي، په ډېرو طریقو باندې نه پوهېږي، خپل مور پلار سره ښه کوي او څنګه چې هغوی ستا دپاره ډېر څه کړي په هغه وخت کې چې تاسې نشو کولی، اوس د هغوی دپاره هغه څه وکړه په داسې وخت کې چې هغوی څه نشي کولی. پلار بوډی شي، مور بوډی شي، د هغوی طاقت ختم شي، طاقت ختم شي نو بیا ته د هغوی امسا یې او ته د هغوی هر څه یې. ځان به لرې ساتي د عقوق الآباء والأمهات نه د مور پلار سره د بد کولو، او سخ وعیدونه راغلي د دې خلکو دپاره. زما موضوع دا نه ده، یعنی ما به د تفصیل بیان کړی او الحمدلله موږ ځای په ځای د دې مسلو ته اشاري کړي دي او خبره مو واضحه کړې ده. خیری شوي دي هغه انسان ته د جبریل علیه السلام په ژبه باندې او امین بي پیغمبر صلی الله علیه وسلم ویلی چې ادرک ابواه فی الکبر، مور پلار ورته په بوډاوالي کې میلاو شوي دي او دې جنت ته لاړ نشي. نو ډېر غریبانه اوس داسې شتي چې نه مور شتي نه پلار شتي، بس داسې دي چې پلار یې نشتي، بس داسې چې مور یې نشتي، هغه هر څه ته نیمګړی پاتې شو. دا یو ډېر لوی نعمت دی، د دې قدر کوي، د دې احترام کوي او الحمدلله ثم الحمدلله چې کوم سړی دیندار او د دین سره تعلق وي نو د مور پلار سره معامله ښیي. اکثر د مور پلار زور ورکوي بچی له دینی تعلیم نه ورکوم دنیاوي ورکوم، چې د دنه غټ سړی جوړ شي، دقه غټ سړی، دا تعلیم یافته، دا انجینیر، دا ډاکټر او دا ساینسدان او دا مالدار او کروڑپتي لک پتی بیا اکثر د دې مور پلار حق نه پیژني او سره ظلم او زیاتی کوي. نو خپلو بچو ته دین وښایي ستاسو بیا قدر کوي. یوه او بل حدیث کې دا راځي چې د خپل مور پلار سره ښه وکړئ ستاسو د بچي به تاسو سره ښه کوي، او تاسو ځان پاک ساتئ د زنا نه او د فحاشۍ نه، ستاسو ښځې به ځان بیا لرې ساتي د زنا او فحاشۍ نه. مشهوره خبره ده چې څه کرې هغه به ریبې، څه چې کوې تا سره به کېږي. نو څنګه چې ته کوې د مور پلار سره داسې به کېږي تا سره، دا خبره یاده ساته، دا یقیني خبره ده. لا شک فيه، په دې کې ذره برابر شک نشته، ذره برابر. څنګه معامله چې ته اوس د مور پلار سره کوې، دې ته انتظار مه کوه چې زه وینم چې زما بچي به څه کوي. بس د اوس نه ته معلومه کړه ستا چې څه حال دی د مور پلار سره، ستا د بچو به هم دغه حال وي ستا سره، د اوس نه معلومه ده. لیکن انتظار ته صبر نشته. کم سړی چې د مور پلار سره ښه کوي او د مور پلار قدر او احترام کوي او د هغوی خبره مني، الله رب العالمین نه په دنیا کې خرابوي او نه په آخرت کې خرابوي. الله سبحانه وتعالی دې موږ له توفیق راکړي ټول چې د مور پلار حقوق ادا کړو، او کوم کمی زیاتی چې زموږ نه شوی ده الله دې موږ ته د هغې بخانه وکړي. او که د چا مور پلار وفات شوي نو رب العالمین دې دا غوی د قبرون جنت باقی چی جوړی کی، او الله دوی سره زموږ ټول ملاقات په جنت الفردوس کې وکړي. کوم چې ژوندی دي الله دې د هغوی په ژوند کې برکت واچي، او الله دې هغوی د هر قسمه بیماری نه او د فتنې نه دې الله په امن او امان کې ساتي، او الله دې د هغوی اخیرې خاتمې په ایمان سره کړي. نو دا یوه نښه شوه. څه نښه ده بچه حسین صاحب؟ میندې به خپل مالکان زیږي، او تفصیل وشو چې مور نه به څنګه مالک پیدا کیږي د هغې وضاحت وشو. پوه شوې بي تاسو که نه؟ دوه قوله مشهور موږ ذکر کړو. یو دا چې جهاد به عام شي نو وینځې به ډېرې شي، واضح ده. که په دې معنی کې نو هم دا نښه څه ده کاره شوې ده. او که دا معنی ته واخلئ چې مور به داسې بچي وزېږي چې هغه بچي به بد اخلاقه وي، نو هغه به داسې لکه مالکان، او مور به داسې لکه نوکره،
نکه پدی اعتبار واخلی نو هم دا نخصده دا خکار شوی دا دا غینا بعد بیو علما پا حدیثونو کی دارا غلی دا قیامت تنیجدی که دو چی منزون با لنشی او خطبی او تقریرون با اگدش منزون با لنشی او خطبی او تقریرون بسشی اگدش یو دا نخده دیسره و بل نخده تم زکر کوم دکیش دی پشان دا بل نخده دا و بیرت وزاحت کوم كثرة الخطباء وقلة العلماء خطيبان ومقررين بديرشي تقررون كولو ولا بديري فآغ علماء بلكشي كم علماء سرتي القرآن وحديث علمي داد بنخي دي جدا جدا دي وما دوان يوزي ذكر كلي أولاني نخي كم يودا موز بلنشي تقررون وخطبي با اگدیشی نو دی سر متصل نخا خطیبان و مقررین بڑیر شی بیانولو والا بڑیر شی قرآن و حدیث علم چو سری با عمل علماء بس شی اگا بلک شی حدیث کی در ازی امام بخاری رحمه اللہ پا الادب المفرد کی راوڑے دے امام طبرانیم راوڑے دے عبداللہ بن مسعود رضی اللہ عنوی وَإِنَّكُمْ فِي زَمَانٍ الصَّلَاةُ فِيهِ طَوِيلَةٌ يخبروا ملقروا تلقياوا عبد الله بن مسعود ويتاسوا بديسي زمانك ييج منصبك أقدك والخطبة فيه قصيرة أو خطبية وتقريون بك لن لنكي وعلماؤه كثير تاسوا بديسي زمانك ييج حقو علماء حق پرست علماء بگدیر زیاد تھی وخطباؤه قلیل او تاسو پا دیسی زمانے کی چی خطیبان و مقررین بگیسی دی اگر لگ دی وسیأتی علی الناس زمان او دیسی زمانے با بخلق باندرائشی الصلاة فیه قصیرہ منزن با بکلنشی والخطبة فیه طویلہ او تقررون او بيانون او خطبيب او قديشي خطباؤه كثير وعلماؤه قليل خطيبان او بيانون ولا بديري خو آغا علماء ببكي لقي كم علماء سرجد القرآن وحديث علمي بعمل علماء بلقي يؤخرون الصلاة منزون ببخبل وقبان دي نكي باغا زمانك بداغين بعد بل دليل بداواله امام حراوی رحمه اللہ دا روایت روڑے دے صحیح روایت تے شیخ البانی با سلسلے صحیح حقی روڑے دے ابو ذر غفاری رضی اللہ عنہ وی پیغمبر صلی اللہ علیہ وسلم دا خبر کردی دا انکم اليوم فی زمان تا سدیسی زمانے کیے پیغمبر وی دا خبر خا چو علماء بک دیر دی قلیل خطباؤه او خطیبان او بینولو والا او تقریرون والا بکی لگ دی من ترک عشر ما یعرف فقد ہوا چاچی دا دین اسلام لسم حصہ ہم پری خودنو دے تباشو چاچی لسم حصہ بند عمل پری خود نو دے سشو تباشو دے حدیث تو گک کیے دے ویأتی من بعد زمانن او بیا با دیسی زمانه رایشی با دی خلقو بانده دا زمان دا زمانه دا خواه کثیر خطباؤه بیانولو والا بڑیری تقریرون والا بڑیری خطبو والا بڑیری قلیل علماؤه خو حق پرست علماء ببکی لگی من استمسک بعشر ما یعرف فقد نجا پا دغا زمانہ کی چی چاہ دا دین پا لسم برخ باندیم عملو کنو دے کامیاب شو خیلم دے یعنی گناوون دمر عام شوی دیو جہل چی چاہ دا دین پا لسم ایسا باندیم عملو کنو دا قیامت پورس شو کامیاب شو
او د صحابه کرامو په زمانه کې چې چل سمې سم پر خو دې نو دیسې شو تباش دا نه خخ خخ کار شي او د زمانه راغلی ده منزونه لن شوی دی او خطبه او تقریرونه وګد شوی دی د منزونه دا حال تسوینې سجدی بکی پتنه لگی در رکو بکی پتنه لگی نه اطمینان شتی نه سکون شتی نه خشوع شتی او کچر تا اوگد مزدی کو بیا خصوصا زمان پا ملکونو کی نه سبحان اللہ پا دید بندیم خلق دا فتوه لگی وی دا وابی دی او دا اوگد منزون او خیست منزون دام دا اللہ او شرف دی چی منگ تی نصیب کرده یو ملگری خبر کوره وی جمعت که امام نوز مخی شو وی چی ما منزو کو منز بوگدو کو سهی منز بوگد معنی ده چی رو کو سیجده هر سه برابر وی ده منزن بس مشران را پاسی دو وی چی تسه ده وابیانو پیخی ده شروع کردی دی وابیانو پیخی که اگوی خود چی ده اگده منزو نکی نه اگوی تا بی پیسی میلاوی زک اگوی منزو نه اگده که نتسل منزو گد کو تا دا بسی پیسی ملو شوی دیک دا ننسبا دیسی دور دی چی منزو نبکی لن شوی تا جمعت تا دا کور نروزی اقامت بواوری او چی جمعت تا رسی نتانو بگی رکات دو رکات دا شوی جمعت بحلان که تا تخنیج دی بو یسو قدم اکی او تقریرون ریر شوی دی خطبی ریر شوی دی اگدی اگدی خطبی اگده اگده تقریرون سر پاس گنٹ بده خود